د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. په سبق به پیل وکړو. د پښتو لیک کتاب مو راواخلئ. زموږ د نن ورځې سبق دی ق یا قاف. ق یا قاف د پښتو په تورو کې یو 13 توری دی چې د نن ورځې په درس کې به ووایو. د کتاب یو 13 مخ راواړوئ. په دغه زرغون رنګي چوکاټ کې دغه په تور رنګ غاړ د ق توری لیکل شوی دی. دا ګورئ، دا غشی چې له ښي لور نه په دایروي شکل چپ خواته راتاویږي. دا راته ښیي چې ق داسې لیکل کیږي. د ق توري شکل او نوم مو وپیژندل. اوس د ق توري په غږ خبرې کوو. اوس دا ګورئ، ق توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، قلم لیکل شوی دی. دا ګورئ، د قلم په نوم کې یو ځلې د ق توری راغلی چې په شنه رنګ لیکل شوی دی. ق د قلم د کلمې په سر کې د لیکل شوي ق توري غږ دی، لکه قلم. تاسې ووایئ قلم. بیا ووایئ قلم. لکه صندوق، لکه قلم، لکه مقام، لکه حق. ما څو ځلې کلمه یاده کړه. کلمه څه ته وایي؟ د څو تورو له یو ځای کېدو کلمه جوړیږي، لکه قلم. شاباس. اوس مو چې د ق د توري غږ پیدا کړ، په دې هم ځان وپوهوئ چې د ق توری له نورو تورو سره د تړلو پر وخت په سر، منځ او پای کې شکل بدلوي. د ق توری په لیکنه کې 4 ډوله راځي. اول یوازې په خپله، دویم ق توری له بل توري سره په سر کې تړلی، لکه د قلم په کلمه کې. دریم ق توری له بل توري سره په منځ کې تړلی، لکه د مقام په کلمه کې. څلورم ق توری له بل توري سره په پای کې تړلی، لکه د حق په کلمه کې. اوس دا ګورئ، ق توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، قلم لیکل شوی دی. دا ګورئ، د قلم په کلمه کې یو ځلې د ق توری په سر کې د ل له توري سره تړلی راغلی دی. ګورئ، دا بل زرغون رنګي چوکاټ کې قلم رسم شوی دی. پوهیږئ چې قلم یې ولې رسم کړی دی؟ اندېښنه مه کوئ، زه یې درته وایم. دا د دې لپاره چې د قلم انځور مو په ذهن کې ښه ځای ونیسي او په تورو د قلم د کلمې لیکل یاد کړئ. د قلم کلمه له 3 تورو جوړه شوې ده. قلمه توري چې سره یو ځای شي نو قلم لوستل کیږي. که قلمه توري پیوسته وویل شي نو د قلم کلمې ته یې غږ نږدې کیږي. د قلم په کلمه کې مو ق توري لیکل ولیدل. اوس به د ق توري د سبق نورو برخو ته راشو. دا سور چوکاټ وینئ چې پکې لیکل شوي دي. د ق کارونه په جمله کې. ښه نو، تاسې غواړئ د جملې په معنا ځان پوه کړئ. د جملې په معنا مو پوهوم. ښه ورته ځیر شئ. جمله د یو څو کلمو یو ځای کولو ته وایي، لکه دا قلم دی. اوس لاندې دا تور چوکاټ وګورئ. په دې تور چوکاټ کې په شنه رنګ لیکل شوي 2 جملې دي چې په هره کلمه کې د ق توري کارونه په سره رنګ روښانه شوي. دا قلم دی. ته قلم لرې. اوس په همدې تور چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي، خو یو توپیر یا فرق پکې ښکاري. که رښتیا پوه شوي یاست، دا توپیر یې ماته وښیئ. شاباس.
په هر هغه قطوري مو ګوته کېښوده چې زیړ دی. ګورئ دلته 2 ځلې د ق توری راغلی دی. اوس نو قلم راواخلئ او د هر زیړ ق توري پر سر ق توری ولیکئ چې د ق توري لیکل مو زده شي. دا کار ځکه کوو چې د دې تور چوکاټ د پاسه په کیڼه خوا کې په زیړ چوکاټ کې درته لیکلي دي د ق د کارونې ځایونه روښانه کړئ. د ق توري په سر کې شکل لیکو. ډېر ښه، په تور چوکاټ کار وشو. اوس راځو شنه چوکاټ ته چې نورې جملې زده کړئ. قدیم سبق وایي. دی په قلم لیکل کوي. په شنه چوکاټ کې وګورئ دلته جملې په تور رنګ او هر د ق توری په سره رنګ راغلی دی. اوس په همدې شنه چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي. دا ځل مو هم د نښې منځویش په هر هغه ق توري مو قلم کېښود چې زیړ رنګ لري. دلته هر ق توری په زیړ رنګ لیکل شوی دی. یو ق توری د قدیم د کلمې په سر کې د د له توري سره یو ځای راغلی. بل ق توری د سبق د کلمې په پای کې د ب له توري سره ګډ راغلی. بل ق توری د قلم د کلمې په سر کې د ل له توري سره تړلی راغلی. قدیم سبق وایي. او دویمه جمله داسې ویل کیږي دی په قلم لیکل کوي. اوس قلم راواخلئ دا په سپین او زیړ رنګ چې قدیم سبق وای لیکل شوي پر سر یې ولیکئ چې لیک مو زده شي. او همدارنګه دی په قلم لیکل کوي د جملې په سر ولیکئ. قدیم سبق وایی. دی په قلم لیکل کوي. اوس به راشو سره چوکاټ ته. دا پورتنۍ ټولې جملې پکې راوړي دي. دا قلم دی. ته قلم لرې. قدیم سبق وایي. دی په قلم لیکل کوي. د همدې جملو ترڅنګ بیرته همدا جملې لیکلي دي، خو توپیر دا دی چې په هر شنه او تور چوکاټ کې هر ق توری په مختلفو رنګونو راغلی دی، خو په دې سره چوکاټ کې ټول توري په سپین رنګ لیکل شوي دي. اوس نو قلم راواخلئ د دې سپینو جملو پر سر ولیکئ چې لیکل مو زده شي. که زده مو نه وي نو دا سبق له ځانونو سره بیا بیا واورئ. دا قلم دی. قلم لرې. قدیم سبق وایی. دی په قلم لیکل کوي. تر سره چوکاټ لاندې خړ چوکاټ ته راځو. د خړ چوکاټ په سر کې د لاس او قلم نښې او د تمرین کلمه ګورئ چې په سره رنګ لیکل شوې ده. ورخطا کیږئ ما. د تمرین په معنا مو هم پوهوم. د یوه کار بیا بیا کولو ته تمرین وایي. په تمرین سبق ښه یادیږي. که تاسې د یو شي نوم یو ځلې واورئ کیدای شي لږ وخت وروسته درنه هیر شي، خو که څو ځله یې واورئ بیا مو په یاد کې ښه پاتې کیږي. اوس چې د تمرین په معنا پوه شوئ
راځئ چې تمرین وکړو. تر تمرین لاندې په ټکو ټکو باندې څو ځله د ق توری لیکل شوی دی. د دې هر یو ق توري د پاسه ق توری ولیکئ. کله مو چې هر ق توری ولیکه کیڼې خواته ځیر شئ. 4 جملې په ټکي ټکي خط لیکل شوي دي. د هرې یوې جملې د پاسه هم لیکل وکړئ چې دا ټولې جملې مو په یاد کې پاتې شي. دا قلم دی. ته قلم لرې. قدیم سبق وایي. دی په قلم لیکل کوي. بیا په همدې خړ چوکاټ کې 2 کرښې ګورئ. زه پوه شوم چې اوس تکړه شوي یاست. دلته اوس په شنه کرښه د یوازې ق توري تمرین وکړئ. د ق توري یوازې شکل لیکو او په سره کرښه د بل توري سره د تړلي ق توري تمرین وکړئ. په زیړه کرښه دا قلم دی ولیکئ او په توره کرښه ته قلم لرې ولیکئ. د ق توري یوازې شکل لیکو. د ق توري په سر کې شکل لیکو. د ق توري په منځ کې شکل لیکو. د ق توري په پای کې شکل لیکو. دا قلم دی. ته قلم لرې. قدیم سبق وایي. دی قلم لیکل کوي. د ق توري یوازې شکل لیکو. د ق توري یوازې شکل لیکو. د ق توري په پای کې شکل لیکو. د ق توري په پای کې شکل لیکو. دا قلم دا قدیم سبق وایي. د لیک په وخت کې د ق توري شکلونه لکه صندوق، قلم، مقام، حق یوازې داسې لیکل کیږي. له نورو تورو سره ګډ په سر، منځ او پای کې داسې لیکل کیږي. کلمې مو زده کړې: صندوق، قلم، مقام، حق، دی، وایي، کوي، قدیم، لیکل، سبق، کارونه، جمله،
ځایونه، روښانه، تمرین او داسې نور. له دې ویډیو سره د لیک کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب ترلاسي لپاره پته ده LLS@leval.com 003 280 24 40. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لرې ښوونځي تګلاره وګورئ.